قبوله که جانانه د اختر مبارکي زه غواړم له تانه د اختر مبارکي او ستا یاد دی یوه ورځ د شرمېدو کې وراکړې هېرېږي نه زمانه د اختر مبارکي مننه چې یو دا شعر بیا ووایه دا بیا ووایه ستا یاد چې یوه ورځ د شرمېدو کې وراکړې هېرېږي نه زمانه د اختر مبارکي او د حاجي سره پیسې نه وې اختر کې په ژړا شو وی قرض شوه په ما ګرانه د اختر مبارکي او د ټولې زمانې د تیرې زمانې ټول نفرتونه اور پسې کا زه اخله مسلمانه د اختر مبارکي او خاکساره بې د یاره مې بچا هم زړه جوړ نشي په خپله ورکم ځانه د اختر مبارکي هغه ښایسته هغه حسینه جنۍ هغه ګلرنګه ګلبرینه جنۍ هغه د شاتو نه شیرینه جنۍ هغه مهینه مرمرینه جنۍ هغه لونګه لونګینه جنۍ هغه د واورې په شان سپینه جنۍ او هغه تمامه مینه مینه جنۍ زما نه داسې هیره شوې ده چې زما مازغه پیاړو کار نه کوي زما د ذهن نه وتلې ده اوس زما د ذهن نه وتلې ده اوس مننه یو دغه شعر دی چې دنیا محشر دی او دا ژوند لکه عذاب به دا وي که د قیامت وپوښتې څوک زما جواب به دا وي او ما چې ستا سترګو ته در وکتل بېدمه شومه زما یقین وشو که هر څه وي شراب به دا وي ډېره مننه ما چې ستا سترګو ته در وکتل بېدمه شومه او بیا شعر خطا شو زما یقین وشو که هر څه وي شراب به دا وي او دغه نظم دی که نه وی نن د ګلونو ورکولو ورځ ده زما ساده لالیه چرته یې ته زه د سهار نه په دې فکر کې یم بس لګیا شوی ستا په ذکر کې یم نن مې په زړه باندې بل شان ورېدې لکه شیبه شیبه باران ورېدې نن د ګلونو ورکولو ورځ ده زما ساده لالیه چرته یې ته او ستا د لاس نښو ته مې ډېر وژړل ستا تصویرونو ته مې ډېر وکتل ستا په شمېره مې ډېر زنګونه وکړل نن مې ستا ډېر ارمانونه وکړل نن د ګلونو ورکولو ورځ ده زما ساده لالیه چرته یې ته او هغسې یو لاس کې مې ګل ونیو سوچ کې شوم ګل مې ترې په بل ونیو یو لاس مې ځان او بل مې ته احساس کړې شاید ته راشې ما له زړه احساس کړې او نن د ګلونو ورکولو ورځ ده زما ساده لالیه چرته یې ته او ډبې سګرټ او د آرام ګولۍ خبر یې ژوند مې دی تمام ګولۍ سویمه شپه د زما خوب نشته زما صحت د لیونتوب نشته او نن د ګلونو ورکولو ورځ ده زما ساده لالیه چرته یې ته او بغیر له تانه د خاکسار یاداش کمزوري شوي مې د یار یاداش یوه بلا ده او ښه سم یې خوري ته څه خبرې چې ستا غم یې خوري نن د ګلونو ورکولو ورځ ده زما ساده لالیه چرته یې ته ډېره مننه او وی ته څنګه وایې چې دا وطن آزاد دی قید اعظمه خفه نه شي خراب د دې بنیاد دی قید اعظمه او راوړی مې په تا پسې فریاد دی قید اعظمه په ملک کې هر دویم سړی جلاد دی قید اعظمه او زه اورم چې غلام دی دا وطن د انګریزانو زه وینم چې د عمر نه برباد دی قید اعظمه زه اورم چې غلام دی دا وطن د انګریزانو زه وینم چې د عمر نه برباد دی قید اعظمه او ته څومره قیمتي ستا دپاره مړي کیږي غرض یې ته خو نوم پې د جهاد دی قید اعظمه او په قبر کې به خدای خبر چې څه در سره کیږي خو دلته د نوم هر سړي ته یاد دی قید اعظمه او ما پوی که پیښور دی او که کوټه ورسره ده ما پوی که پیښور دی او که کوټه ورسره ده که پاک سرزمین صرف اسلام آباد دی قید اعظمه ما پوی که پیښور دی او که کوټه ورسره ده که پاک سرزمین صرف اسلام آباد دی قید اعظمه او زما په خیال چې دا د ژوند لویه غلطي وه ابس دې منظور کړی قرارداد دی قید اعظمه او رښتیا خبره دا ده چې واکدار دی په دې ښار کې یقین وکه فرعون دی او شداد دی قید اعظمه او چې ته چا مشر کړی نو هغه خلک خره وو اخر چا په تا کړی اعتماد دی قید اعظمه
باوجود د دومره ډیرو قسمونو تا بدله کړله لاره د عمرونو او د چا یاد دی چاته لار کې انتظار دی ځواني وخوړه نازکو صورتونو او په تکل به درته هر څه میلاویږي قسمتونه خراب کړي قسمتونو او نه مې یار شته نه مې تمه چانه کیږي په سرلیه څه کومه په ګلونو او ته چې بل ته په خندا شې زړه مې وچ وي مالګې ولې دوړوې په پرهرونو او د خاکسار ارمان به هله درله درشي چې پناه شي په دې تورو تورو غرونو او مونږ مخکې نه راغلي یو بې سوره مازغه مه خوره زما د خاموشۍ په رنګ کې شوره مازغه مه خوره او هر چاته چې خبرې کوې هسې بېماني وي قربان دې شم خو یاره ځای ته ګوره مازغه مه خوره او بخښنه درنه غواړم محفل شاعرانه دی دا خاکساره ستا هغه ملګري چې دی هغو ته دې ډالۍ بخښنه درنه غواړم محفل شاعرانه دی استاد دې غزل ووایه په زوره مازغه مه خوره او دا خپل پښتانه سم که چې تقدیر خدای بدل کړي شاعره بس که واوړه د لاهوره مازغه مه خوره او ما وویل تروریانو له حصه ورکول غواړي داجي وویل اوزه مې د کوره مازغه مه خوره مننه ما وویل تروریانو له حصه ورکول غواړي داجي وویل اوزه مې د کوره مازغه مه خوره او زما سره یاري کوي بیا کلکه غاړه راکه د څه نه تیریږي د پیغوره مازغه مه خوره او منمه چې په زړه به دې بلا قیسې پرتې وي خو مونږ له پې خاکساره زما روره مازغه مه خوره بس کما ورګه هغه نظم ووایم جو ډېر په دغه کې ولا مرز چې دی مرای له زور نه دی دی ولا د شاته را ډېر پتاو راغلی ځکه اول نو ولا مدم راشه کنه مدم هغه مغروره که غوسه هم کوي قار هم کوي خو چې خبرې کوي بیا په زړه کې لار هم کوي او ستا لیونی منمه تا ته انتظار هم کوي خو وزګار هم نه وي د دې سره خپل کار هم کوي او په ما مین دی د وفا نه ډک ګفتار هم کوي عجیبه ښکلی دی خویونه د بازار هم کوي او په ژبه نه کوي خو سترګې اقرار هم کوي زړه یې صبریږي نه خو مینې نه انکار هم کوي او هغه زما په شان سپک دسته د تلوار هم کوي چې د خاکسار خوښه د خوی به د خاکسار هم کوي هغه ښایسته هغه حسینه جنۍ هغه ګلرنګه ګلبرینه جنۍ هغه د شاتو نه شیرینه جنۍ هغه مهینه مرمرینه جنۍ هغه لونګه لونګینه جنۍ هغه د واورې په شان سپینه جنۍ او هغه تمامه مینه مینه جنۍ زمانه داسې هیره شوې ده چې زما مازغه پیاړو کار نه کوي زما د ذهن نه وتلې ده اوس